بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله. سید حبیب پرنسپل اقرا ویژن سکول رستم تاسو ته مخاطب یم. الحمدلله د نوي سیشن 2025-26 آغاز شوی دی او موږ سره فلحال 35 نیو ایډمیشن وشو او نورم انشاءالله 20 اپریل پورې به ایډمیشن جاری وي. اقرا ویژن سکول رستم راز مقصد دا دی چې موږ په معاشره کې ماشومانو ته تعلیم هم ورکو، د هغې په کردار باندې هم کار وکړو. نو الحمدلله تعلیم سره سره موږ په کردار باندې هم کار کوو. د ماشومانو اخلاقي تربیت دا ډېر زیات د معاشرې دپاره ضرورت دی. نو الحمدلله موږ په هغې باندې هم کار کوو او موږ د پلی ګروپ ماشومان چې کوم دي هغه تاسو کتی شئ، د هغې اکټیویټي تاسو کتی شئ په میډیا باندې. او موږ چې دی نو په اکټیویټي بیسډ لرننګ دغه شانتې د ملټي میډیا دور دی، نو ماشومانو ته چې څومره څیزونه ښودلی کېږي A to Z هغه ورته په میډیا باندې هم ښایي. زموږ چې کوم ایجوکیشنل ایډیا دی، کوم سلیبس چې موږ پړاو په پلی ګروپ نرسري او پریپ کې، هغه هر یو بک چې دی هغه موږ سره په USB کې هم د هغې د CEO طرف نه موجود دی. هغه خپل ټیچر چې زموږ کوم دی هغې ته ټریننګ موجود دی، آنلاین هغې کوي او دغه شانتې بیا هغې نه پس هغې چې دی نو ماشوم ته لیکچر د هغې په بیس باندې ورکوي. د پلی ګروپ د نرسري او پریپ هغه هم زموږ دغه طریقه ده. او په USB په میډیا باندې هم ملټي میډیا باندې هم ماشوم وګوري او بیا چې دی نو هغې سره هغه طریقې سره ټیچینګ هم وشي. سهولتونه الحمدلله په رستم زه امید لرم چې زموږ سره څومره 4 جریبه چې دی نو تقریبا ایریا د ټوټل، نو په دې کې موږ سره پلی ګراوند چې دی هغه هم بهترین او ښکلی پلی ګراوند دی د ماشومانو دپاره. په بریک ټایم کې پکې هغوی ځان له لوبې کوي، ښه سهولت دی پکې او ښه وسیع میدان دی د لوبو دپاره د ماشومانو د ریفریشمنټ دپاره. دې نه علاوه زموږ سولر سیسټم دی. اوس چونکې ګرمي ده نو ماشومانو ته پنکه چې دی هغه 5 ګنټې یا 6 ګنټې مسلسل چې لګېدلي نو چې بجلي ځي انشاءالله نو هغې ته به سولر سیسټم چې دی نو هغه هم ترتیب د هغې شوی دی. ګرمۍ دپاره هم دغه انتظام زموږ شوی دی. دغه شانتې د پلی ګروپ د نرسري هغه اکټیویټي زموږ ده. دغه شانتې د قرآن کلاس چې دی هغه مسلسل سهار نیمه ګنټه د پلی ګروپ نرسري او پریپ سره دغه زموږ کلاس وي. هغه ابتدایي چې کوم دعاګانې دي، کوم کلمات دي، هغه ماشومانو سره ویلی کېږي. د 1 آنورډس چې کوم کلاسز دي 5 پورې، هغې کې د ناظر قرآن کریکټر ایجوکیشن فاونډیشن چې کوم ناظر قرآن بک دی هغه پړاو د هغې لپاره خپل سپیشل ټیچر د هغه په هر کلاس کې لومبی کلاس د هغې په 1 کلاس کې، دویم کلاس د هغې په 2 کلاس کې، دغه شانتې ترتیبوار ټوله ورځ د هغې په هر یو کلاس کې چې دی نو کلاس وي. دغه کاریه چې ده هغه هر یو ماشوم ته چې دی نو هر یو کلاس ته ځي او د ناظرې د قرآن کلاسو سره علي. ماشوم چې انشاءالله 5 کلاس ته رسي هغه به ناظر قرآن ختم کړی او دغه شانتې په 6 7 8 کې چې دی نو هغه بیا مطالعه قرآن دی، هغه بیا ترجمې سره چې دی د کریکټر ایجوکیشن چې کوم بک دی هغه ترجمې سره ماشومانو ته قرآن ښودلی نو په هغې باندې کار کېږي او روان دی الحمدلله.